عدوكم. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، نعرہ حیدری. عزیزان محترم، نند اربعین مبارک اوریزه ده. آقا صاحب خبرې وکړې، پروردګار عالم اجرونه هم په دې دنیا هم په قیامتو تا توکا. پروردګار ای تاسو ټولو تراسارو هوایج باب المراد ابوالفضل العباس صدقې کې پرورده وګرځولې کا. نن ورځې باندې زیارت اربعین ده، سغه به الحمدلله تاسو ټولو الوستلې وي. څه د مؤمن شولې ناخکا دی که چا نه وي الوستلې وی، یا کوشش وکړو چې هغه زیارت ولویلو. شپېګام امام امام حسین ته سلام کوي، کوم انداز کې سلام ورته کوي، و څه جملې آئی، هغه نکات وکړي چې موتو ته څه درس ورکوي. ډېر مختصر وخت کې خو صرف هغو نکاتو طرف ته و ته خپل لږ عظمت وکړه چې ته څومره عظیم یې. دې دنیا خلکو سره ځوان ما سماوه. هغو نکاتو کې چې اول ډېره مهمه نکته ده، امام صادق موتو ته آئی چې خبردار دا نکته په ویر نه کې. اول سلام زیارت اربعین دغې جملې سره شری شروع ده، السلام علی ولی الله حسین، ته ولی الله تا باندې سلام. ای ولایت مقام ډیر زیات مهم ده، ډیر زیات بلند ده. تاسو قرآن وکسوئ، قرآن کې یو حکمت دومره تاکید سره بیان ده شوی څومره بیات بیان شوی ده. غدیر، یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. آدم رسول د پیغام رسالت نه برسلو، گویا د رسالت یو باد نه وکړو. پیغمبر څه وکړل؟ د مبارک لاس یې خپل مبارک لاس کې وچات کړو، من کن مولا علی مولا. څومره مهم دغه ولایت. پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، ان مات او لم يعرف امام الزمان هي مار امید تلجالی. چې مړ شو خپل ځنی امام یې نه وپېژندل، هغه یې جهالت مارګ دی، هغه یې کفر مرګ مړ دی، هغه یې بت پرستی مرګ مړ دی. ولایت مړ مهم دی. خدای هم خبر ده زه مسلمانانو باندې چې ځوان ته یې زه مسلمان یم، زه مفتي یم، زه نه مشل ته مفتي نه ته مو بغیر یې تم ملعون یې پیغمبر من ان المهدی فقد خبر شی مغری بزن مهدی کو پارا کافر دی اور اسی نیو ځوان ته مسلمان نه مایا ته نمبر کول پوت بھی کافر ہے. جان کی گستخی کرے انتی واجی نہ خوب پیغمبر لگی کا دو سے کرے دے مارا دی پہ دو خبر ہوتا شوق کی مارا پہ دو بات کری آئی اور فتے ہی ہوئے دی سینا دے تاک پر پہلا سو بارے کی مختلف ہوتا تو شان شای کچی خسلی مو پلانے رہا زمانی امام شان کی گستخی کرے. ولایت تمرا مهم ہے، تمرا مهم دے صد مسلمانانو خلیفہ اول ابو بکر صدیق دی آئی لا یجوز احدن سراط صرف علی اور صد خطی کی اور اس تیری سار تر چلا چلا سکری کٹ خالی صد علی آخری فرزم آباد رہ گئی جنہ دے چھوٹی کا وشی تر چلا تک سیمونڈ دے علی تر سیمونڈ ناری وجن علی دے سید شعب اہل چلن حسان حسین دی کم چلا خوش بوئے ایک در رو آئی آرہ چلا پونے علی حسان حسین ویلوئی مزدق زیاد کر بھائیں کی آل جملہ تی موت سو ارتکاب دے ساغا پلاتے موت سلام کو اس پیگم مولا رتا خیلے دے سو دوست کر بلوتا مخلوی در ویسی ہم دے دا سلام ہوئے حسین تو ولی علائے مدد دنیا خبرو کی میرے سو آرہ جو ولی علم نپلو مو ولی علم آغا بولو چاہا رب تر اپنر لے دے حسین تر رب تر پنر گئے پس حسین شک ہے حسین ولی علا دے حسین چوک ہے نماز قبول کو مطابق حسین سے اس مواتی والعرض دے اسمان مود مکو زینات حسین دے اسمان تخولی سو وجنہم خواصل خلولی مرد و حیلات حسین دے
عزمتي كخولي أنا صرف حسين وانا خولي دي كم جوائد حسين دي على جوائد خطالي دي ناصر سكا ناصر عزمان براي نام مسلمان تخد حسين صدر بندي عزام لگوي خود دوئيوم كجنات خولي دي حسين وانا خولي دي تاريخي بغداد اهل سنات كتاب خطيب بغدادي اي جنات و پروردگان متعباو جي پروردگارا تو اما عاد کرے دے تو موخ کو جاری پروردگار موکل خولی کئی جناتی آئی نور اب در من اخطاتی حتیب بغداد تاریخ بغداد کے مغلائین کے بالحسن حسین او جنات تم حسن حسین سفر نہیں کر نو بیا وہ جنات فاخر پروردگار سا آغا جم تدت حسن حسین کا دام ہے بہن چوک دے حسین ولی اللہ ہے حسین چوک دے امن و زنا حسین چوک دے عزمت و زنا حسین چوک دے جنت و زنا حسین چوک دے اتغو ازادارو اسین و زنا حسین دے لخلا سمات تو سیدر منس لڑی کوم خوازی ز دے خل دو دے فخر ہو اے خپل مور بلار شکریہ دا کو اے سپورٹ تو دکری اگر نہ ہار چھو گئے حسین مجلس تنی شرت لائے وز دال تے گرمے ہوئی ساڑو ہوئی تندی والوگی احساس تے نہ کوئے مرحبا ہوئی تو سو بوندی اندر سے بدہ بحشار میدان ہم بھی اولین و آخرین برا جاموی کامل و زیارات ابن قولوے بزرگوار دارے ویاد بیان کرے دے فاخر وكا زول بوند فاخر وكا دغی مینی بوند فاخر وكا و دعا غورا خدای نا پروردگار دو حسین مینی سلام دنیا نا پوتل لکی کا شهادات ملو شو غا خودی را بہترین خبر دے یہ سر دماشان میدان وی اولین و آخرین را جامع وی سختے قرآن وکسے قرآن اکیامات سختی یو ٹولائے لکچیں گے تو سننی گرمے پر وہ نہ کوئے اندر سے یو ٹولائے با محشار میدان کے ایو جوئی نہ تواف کوئی چور چا پیر بتاوی گی چور نہ بتاوی گی تو سو چو دو پارا روت لی ہوئی حسین دو پارا روت لی ہوئی حسین صرف دریا کی نا لکچیں گے ہوئی حسین اسمانونو کی دینا دیر بولان دے داکل با پاتاو لگی گی حسین عظمت یوم تبل سرائر چکل پار دیلری شی بیا بخالو کوئی سو آف دا حسین شوکو بیا با پتاو لگی کہ چو حسین چوک دے یہی چو یو ٹولائی با چور چا پیر توف گئی چون با توف گئی حسین با توف گئی جنات نبا پیغام روشی اوشی اے آنے حسین تو سو نوزوی تو سو جنات تیور دے یہی چو دوی بیا غا خاک تا پروائی آن کی موتا دی آئی خچو تا دی آئی ویلی مصر ناک جنات حسین موجود دے ایتو سیا جنات بوندی چکو جنات یعنی چوئے جنات یعنی دو حسین نور چوسرا حسین شتو جنتو نے آیا مغردی حسین چوک دے حسین جنتو نو زینات دا موت آر مشکل نہ غفیل کریو چو غفیل کریو حسین غفیل کریو حلون کی حسین دا نکسو خوی موت و سنو کی حسین مینہ دے اے حسین در کم دے دالتا دیواجن آر زم پریخلل دغی گرمے تکین استو چوترا ہم ہنگی کول دا حسین قدر منزوی سجاد سرا سجاد مولا تبیلہ نہیں مٹولہ در سرائیو اور یوئی مکرمہ سرا بی بی تبیلہ نہیں مٹولہ در سرائیو اگر چی آگ وقت حسین تنہاو خوب بینا بی بینا نوکشا لکر ولو تستر کے اگلو سنگی چوک در چوک خالق حسین در افتر روان دی ان حسین کیست کہ عالم ہمیں دیوانہ یہ اوز کہ ان چشم ایست کی جانہا پروانہ یہ اوز دا حسین چوک دے دا حسین چوک دے انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکار گی ہمارے ہیں حسین الحمدللہ مدھے ٹورن آوار یہی چو حسین ہی مدھے ویلی سمو یو بیدار قوم یو حسین چوک دے حسین ولی اللہ دے بس مزاہم نہ جڑے گم صرف خاکے انو انسرا حسین سوا کرل سمو تو ویو فم آکم ما آکم لا ما آدو اکم حسین تو سرے یو تو دیخنو سرے نیو حسین سوا کرل کربلو کی دولت پیغمبر نے پختلو کوئی حسین سو اکڑل آدم نے اخلا خاتمہ پوری دین خو پرموٹ شوئے دے دین تا تشرف ملو شوئے دے ترقی ملو شوئے دے خود دین تا دا کمال سنت غدیر مقام بندی ملو شو اليوم اکمل تو لکم دینکم غدیر بندی دین مکمل شوئے دے دین سیکیور ندے شوئے دین حفاظت ندے شوئے دین حفاظت کرو شو سن 61 ہجری کربلا میدان کی ای دین حفاظت و شلو اندی وجنا پیغمبر مبارک زبان سروینا حسین نمینی
انا منه حسين مولد زه حسين يعني كثير سر رسول زنده يوم اي حسين زندگي واجنا زنده يوم اي حسين شهادت واجنا زنده يوم نو زبدس يوم صرف پیغمبر نا 124000 انبياء تا کا زندگي ور کړي دي دي هوي دين حفاظت کړي دي اغه صرف د زهرا زوي حسين کړي دي كثير ميايو لا اله الا الله ادم صفي الله ادم صفي الله نارا کل گو دا صرف حسين واچره كثير لا اله الا الله نوح نجي الله نارا لگيگي دا صرف حسين واچره كثير لا اله الا الله ابراهيم خليل الله نارا چتيگي دا صرف حسين واچره كثير لا اله الا الله موسى كليم الله ورد کیگي دا حسين واچره كثير لا اله الا الله عيسى روح الله تذكرة کیگي دا حسين واچره وكثير لا اله الا الله محمد رسول الله كلمات وستار شيل دا حسين واچره اندی واجی نبود خواجه اجمیر چشتی ای شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین بنا است حسین سر داد ندا دستر دست یزید حقا که بلا الہ الا است حسین حسین لا الہ تا بنا ویرکلا او مسلمانان عالم کد تا شبی باندین لا الہ الا اللہ کلمہ دے داد حسین مرہونی مناتے اے حسین حسین دین و ستلو کربلا دین تا حفاظات ارکرو آخری جملہ ایتاسوی زرون جملہ حسین تا چا حفاظات ارکرو دا آغی نماد اولیاء کربلا در کربلا میماند اگر زینب نبود کربلا با کربلا کی پاتے و کچیر بی بی نوے نن با دا حسین مبارک بدان سرا دا حسین مشلا کربلا کی دافن شئے ہو دا حسین نمک کا موت ہوتا و دا دنیا گوشی گوشی ترسی گی دا دا اولیاء مکرم اگو خودبو اثار دے دا سجاد مولو اگو خودبو اثار دے ساغا دا یزید سترگو کسترگی چوی و دا وہ الفاظ سرا ہوتے آئی اخ خبیص اغمل اوندا چودے فقیب قیدت وسعا سایت وناسب جہدت فواللہ لا تم حسکرنا یزید سورا کوشش کو آشی وکا اما خدای باندے قسام چدد حسین ذکر نشی بندوائی باند کرو یزید حسین ذکر کچیری باندے دا شک دی سر اچھا مشروع دی نا دا حسین ذکر بندوالی کوشش دیر وکڑو نیشی بندوائی خپل زنونے رسواو شرمندہ کرل دا حسین ذکر مختر واندے ویلی پروردگاری اے حسین اے تای حفاظت زیما مو خستی دے سو پورے پروردگار دے حسین دا تو تذکرہ بکیگی اجرو کمل اللہ فاخر و کوئی و دعا کوئی خدایا حسین نما اور یا ما کی خدایا حسین نما جدا ما کی ما دنیا کی ما واقعی اللہ تصور وکا کو حسین نما نلے سب مکول کدہ دنیا اٹول موت و ترکڑی ہے سب مکول اگر دنیا کی ساغی کی موت و سینے کی حسین نوے خپلی سینے نا پختلو کا سورا مطمئنی حسین باندے حسین تدوی و خیور ہوا اے حسین جلوس کی دعا قدمونا واخلا سمرا سکوند دا ملوی گی زلم دا خوگی گی دا غربائین پسی محرام پسی ہونا خدای آئندہ با محرامو چلوختے ہو کیوں یا بنو خب کا خدای کنو یا مدس حساب کے کوئی ابو دو حسین دا غربائین کی موجود یو واقعان دا حسین چوک دے انسان خو زڑنو گوڑی چو حسین نور یاشی دا خمو تو یا حسین لی دلن ندے دا خو موتا یا حسین لیدلن ندے ما سلامی اگی قدر منی بی بی باندی چاگا حسین لیدلے ہو مینے دار کریو آگا دا پر آگی دا پر بے حسین جدگی چورا ساختا وا اگی خور زڑنا پختنا وا کوئی ساگی او رور لیدلے ہو با
بچپن اسره تیر کړي وو وروري خور زنګو یا زنګولې وا ادي خور نه پختنه وکوي چې کله کربلا نه تلا بې کفن پرې خلی وو نه یم خبر بیبي تا زړه باندې به څه تېرېدل حسین بې کفنه پاتې دی